دوخه خیلی جونت قابل دیدی که نه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. څنګه چاله ملګرو عزیزانو مشیرانو کشیرانو دی غره ته رولی غره سمجا چی دی غره لات نمو خبر کو دو گره کی سیدونه ندی والی سلاوی چی کنزا سیدونه اوالو بیا برو تزاشی بیا با بچی ووی خو این مونده بیخی والی دس ظلم شروع ده همونجا چون ملگری رو نیو خرسا خنا همونجا طول ملگری رو نیو و دس گرزو را مزید این ویدیو انشالله جدو توستا خنا دا پلا چنی پا تیکی یو خرسا ما خیطا مزید آورو شایو در را خلق اگر پا بابا برا کسی دغه یی چې دغه نه غوټي پلو سي مالو سي سټي مټي مکمل وړي ای ویخه وندې ویخه وړي او ګور ګور مر ګور ته وړي ګور لګته په کې اوس په کې دې ځنه ځا کوچه غونې چې شای وینم ای بو کې پروت وی غار دما کټه شو کلو شو کنه کلو شو اوس پاتل کې نو غچونو پاتل کې جستا و کنه شتا نو غچون په نومې بونې نو غچون دي نو غچون شتا نه تا دې نه نو غچون نشته خو په سوې خرسي خرسي جی لرګي کنه یو نو غچون په غیرت خرسي بس نور څه او بس لار په غره ریشي پټرول واره را وړي پټرول واري دي نو دغه سټه خو په امر به نه دوغه دو خو دغه نو دغه شیلا لرګي په خره باندې لوړ دي دو راته باندې راځه زه دغه ایونه هغه یول دی وګوره ها ای وی خیوالی خوش وی په دې باندې ان شاء الله ول عزیز زندگی به وال خیر مولا الله په خیر خیر سید غرنه واپس کی خوش وی نو مشیرونه سب خیر سم مولا په دې باندې خبر ورسو کو هغه کیسه دا کنه چې د شازلمونه پورونه شو خو غوتنه جنکه به دې غټینو نو بس مشیرونه پورانه شو لازم مشومون کینو خوش وی خو به مشومون دا خبرې کوي کلی هغه به مشومون سمبولې خیر سم وای چې مشیرون نو خو نه شول کوم مشیرون چې وو کوم چې آیا نه چې په غوژونې وشته دي نو هغه غریبانو خور و خړو او وشته کلی خو شوي او دا اوس چې کوم دي نو دا مشیرون مشیرون نه دي اوس مشومون ته خبره پات دا وګوره ښه دای ونه والا ته وګوره کټه پټه دي زر کلوړو وګوره کټه دي ونډي ونډي کټه کړي دي ونډي سه ظلم ده مزید راونی مویا یریب دونه سر ده خرسا شایو در رنوره وی وی بیوڑی نا ظلمانو چه وی وی او خوی سه کنا وڑی نا بی دو گرا دو ونی اول دسی بی نا دسی اس کلن نوی جسنگی اوستی وی شوی والله دی وای چې تا ظلم کړی دی دو نو موږ سه له شو نو وګوره ها قبر دی قبر دی کې به موږ ته وګونې کو چاله ګرمي زیات شولا بیمورې زیات شولې چې ونی بوټي وای نو بیا خو ګرمي زیاتې شي ونی بوټي به زیاتې هغه کې د بیمارۍ به زیاتېږي سوري دو وګورې دو ظلم ګورګوره ده پلوسه ده دو وګورې دو وګورې کوم سر ده چینی پټی چینی پټی سار بنی لوڑی پوسا پوښ ریب دونه سر نه راو وشت
Добре. Палуса е валида. Пата бърги. Пришели да. Дозелем не да не се шеде. Добре. Сума гарто дека сонге да. Мази да горгору деки ди. Добре. Мочише ви ди, ванди. И ви хуну не вали. Дам разалам.